نا جوړه دا بس تخ په لګرزه دا چې بس ناس وس ناس وس راس وس چک زر سوک چلی پښنیوالي ومندار کسم تور تام باندې بسو دا تندې یو نش نا خپزون می لیدلې نه دی ما سره بازی پیسې نشته ما سره څنګه راوسته پټو دی یا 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 سهار وختي دا دی په واک راوتلن لمر څومره خوند کېدی تک ژړا وشتې دی مستی مې مو چلې نو واره ګرځم بیا ځم توتان خورم عایشه دغه خو سپوږمۍ خو اوس ما دا معلومیږي په اسمان کې او سین ته تاسو ګورئ دا مرغان آوازونه اوري ماشاءالله دا واره مرغان بیخي زیات سوي دي زه خو د دې ازګې پورې راغلم اوس ډېر سفرونه لراتلګوري باغ د باندې ماشاءالله دا دي سولر پینلز لګېدلي دي په ناوري کې هم لګولي دي په چت باندې هم لګولي دي اوس نو ماشاءالله ناور هر وخت ډکې د مخه په بجلی باندې بول او د بجلی به حکومت یې ورځ ورکولې ورځ به نه ورکول تاسو ورته ګورې ماشاءالله ډېر ښه خوند کوي اوبه یې ماشاءالله داسې خوندورې دا نه یو ورځ اوس مې کالیم سپینه اغوستې دي موټر کې وله راځم کلن بېژم نظر هم دا دي په پخېدو دي خو داسې دي لکه ډبره دا ازګې سین بیا زه تاسو په الوتکه کې درښکاره کوم دا اوس سیندارې لګېدلې له مخه خو ما ډېرې ویډیو د ازګې جوړې کړې دغه د لارې سین به بېخي زیات خوند کوي سهار وختي زه پر دا باندې دومره خوند اخلم چې څه درته ووایم دې لاست هم درختې دي ای لاست هم درختې دي خوندور سین دي مرغۍ ما د والوتل څنګه یاست یارانو څه کوئ بیس مې لګولې هغه زما ورور و شاباسونه دی وي وسمس ابله ګوډه کا فګه دا بیا ما شپین راوله شه کا ابله فګه دا اباس ټیکس و کنه فګه ضرورت نه لري اشه زدا په دپ شو ډیر ګرځم ما دا پلی درد کی دا ولي نو تم بیا ور سره راس نه دا زه ډیر ګرځم دا پلی درد کی دا زی کوي دنه سوا کدا ول سکه یې ګرټ نه لري یا سګریټ نس کا ازه په مخه دی ازوی دی چیرې دی هغه ومن تلل د پرون من لاړ وشو ته نن تلل د وشو ته کریم دل په سو سره نظم شه او وای ما ولا مخه پلار وو بیا هغه کوله شه ما له هغه سره کوله کوله زوم استاد شوم ما در وځو بیا له هغه بعد ما دا کاروبار زه کوم دا پک پنځوس یو پنځوس کاله کیږي دا کار ته وای زه وس پلاړم زه په مخه دی خاص دا تیز دا څه بد سپی راغلی دی پر مې وفات وژن یم نه دا بیا چارلی سپی نش نه په ځوان مې لیدلی نه دی دی ما سره بازی اشاغه بل ډیر بد خطرناک سپی دی ای ګور دا درې دانې سپی نه راوستلې هیڅ خو دې پیاس خو دې راځي راځي راځه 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 اشما سره بیا مختص دی نه چې ونه کوي وی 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 راس ای و خو راس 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 راځي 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 نه بیا شنه تاسو سپیا درې دانی دي راس دا چا دی دومره ډیر سپیا ها آی وسرا وستلې دي دا دې درې دانی سپیان نور بر مې خاطر راغلي
دا نو ډیر نسلی سپیان معلومی چی دا ناصر لالا زوی دی دا ناصر لالا دی وس څنګه وس خوشاله که وس هم پریشانیان سره مخ هم وس هم پریشانی مریشانی خو نه خوب دې نه دی کړی لا څه به څه وي امین نه دی راغلی دلې صابون پروت دی چیرې ای سپی دا غا کلم په لاس باندې غاش راجک کی وس په لاس پی دا دی د نیستی صابون دا دی بس په کینو وای دا نیستی سوې چش په لن نیستیم بس او که چش مثالونه یو خو مثالونه ما سره گاډ وټس ش لاس می د خیر صفا کی وس به ور کما توتانو ته کش تک تور توتان دا سر روښتینو ډیر ښه خوند کی دا اشه دا د توتانو څه فایده ده د دې فایده وایي زما د دا اوس سر نه خلاص د دې کومه فایده ده دوی په کمنټ کې راته ووایه چې دا انسان ته څه فایده رسوي دا ورته وګورئ د تکه توره دانه ده لاس لا دی په وینې شي پښنیوالي به دا رښتیا هم تور توتان باندې بس وو دا تندی وو سر به مې په ولړله بس کور ته به م ورغلو مور ته به مې چې موږ سر مات شول پاڅېمو دور وخت چېږدی دی سلاله څه کوې چې ماله راغې ډېره بدماشه نه لاړه سافه راس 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 ولا جنگ را سره کوي شه د خیره توتان مې وخوړل لمر هم ډېر زیات راوختی دا امین غویان دا امین په انتظار دی یو یې دغه غوی په انتظار دی یو یې دغه غوی په انتظار دی د ده سترګې غسه دی تک سرې راختلي چې امین چېرې دی هی بله خوا یې هم په انتظار ورته ولاړه ده چې امین لالا چېرې دی خو امین لالا لا نه دی راغلی امین څه دی څه سستي یې شروع کړې ده وختي نه راځي سهار وختي راتلی خو ښه خوند به کړی وای نو بس زه اوس مجبوره یم ځم به بېرته ای د امین سپی د امین په انتظار کې ګسه مري په انتظار کې ورته ناست څه وخت دی راشي اوس بس ناست اوس ناست اوسه راس اوس نږدې که رالی وه رابل سپي لاس را خراب کړي اوس به بیا تی را خراب نو بس د خیره ځم د کورو خواته تانیو خوړلو کور ته به مستې یا شلمبې پسې وشم بس بیا نور خوندور السلام علیکم ستړی مس څنګه یاست جانه څنګه یې شایې شایې جوړې جوړ په خیر خیر یې خدای دراول شایې شوړې مټ وړې خاورې وړې ستړی مس ځوان مټ دې وو دا پلار زوی دا دی لګیا دی مټ وړې څنګه یاست سهار وختي کې هغه شپنجیرې سول هغه سکندې والا اوس ما در ښکاره کړه مولوي صاحب هغه د ده پلار دی او او ښه څومره بیداره دی ماشاءالله د ستا نو تکړه څو عمر یې دی یاره تقریبا اوس په فاریا کې انشاءالله روانې دی تابیا باوشتي نه تی د سکندې کار نه دی ځینې زه کړې یاره خامخان څوک سره نږدې یا بیداری لري او خلاص ښه نور ښه یې ای چاله په څو وړې چاله خو نو په اته سو مرزي چا عمر زی له وړه وا چا لګیا و نور شې خدای فضل یالا پروړ بیا راوړو یو راو بیا ویډیو جوړ تر راوړو تر ستا دا بیا د د زوی ته بیا چی ځین ځکړې نکسه ها یو شې ځین ځکړې چا د پلار سره دی بیل چای ځکړې وا تدارات ای فات دی راځه دې سوچ له وړي ورځې
تاو دی بس یکر لگی هست وا چکر سوک چلی ده ده ندیزه السلام علیکم اجی څنګه شایه ماشاءالله ششتره ما دی کړی ده دا دی خپله ده به ما د خرڅلاو دی که دغه یې ساتي کم نسل دی دا ناجوړه دا بسته خپله ګرځې دا چې دا اواز جوړي اواز دا دا ته خپله ګرځې دا پسنه څو عمر دې دی چېخه دغه یې وایه منو دا عمر چې ته دا شی ګرځې ماشاءالله ډیر تکړه یې اجی ماشاءالله ډیر تکړه یې اجی ناجوړه دی که څه کیسه ده نه ګایېږي دا واچوی دا لرې که اجی وای وای دا شي ټوخی راواچوی وای دا تاسې ماته نیولی دی زما دا ټوخی نه دی در اچولی دا ستا ویډیو جوړی دومره خشمی اجی دی وعلیکم السلام عجیب لاړو تکلیف ما پوا ا د چا سپی ما ته راکوي چین پیدا کړ ستا دی کړه دی یا ستا د ورور دی ستا د ورور دی ستا ورور کم یو اخا چې وڅ دې کول بل تاسو سپی بیریش کړه دی اس دې سی بی تاسو بیریش سپی ولې دا وی ال بلش تو یا چې دا چې لاس لاس مور دی نسپی وځه زه بوزم خلاص پي بوزم ها اسا دو شکه وخورې یا پرین زو دو شک شدې راځه پزا سپي زه بیا وځم راځه وځم ها وځم که نه بوزم سپي بوزم خاله ها وځم رسی را واخ لازه به بوزن ازا لاتن ازا نماش مانی دست پیس کن لاری در ازا سیک ساده چینگه ها ها ولی اول پتو دی سک امو زلیل و آقا خر زلیل بی اول پتو دی سک دوایا ها دوایا سیدی کی ګډ ستر را روان دی ګډ آل راسه پیسې نسته ما سره څنګه را ورسته پټو دي یا لګ ویل را ورسته پټو دي دی یواز ها یواز دا ګورې وځ دی بیا پټو وای یواز وس مو چې ما اګور دل را روان وړه مفرا ته راو وړا وړا را سره سړی سمجاو ته نه وځه ته ویلی وګرځه نه وځم ویلی خره ورځه وګرځه وځ بیا د پټرین نه خوشی دي د خو بیا فرمایشونه دومره ډیر دي انا بل پټوي سګي سګي سار وخت دی بیا زوینه ولم یار کده د فرمایشونه ډیر دي کور غنه خلاص یو نه وګوره بیا بل نه راځو دې بل پټو سیک کور دې پر سار بغیر پټو را دې پټو سکی و سوای دا دای نه خوشی دې بل غواړې بل غواړې ولې دا ورل دې دای څه سمره دې فرمایشن ډیر سیاتی نه راځه دا وخت دا وخت ولر دا بس واره کاغه ور کستړي دوی به ګرخ لا سې یو درو
وځا پټو چا تورکه په دې خانه ته دا نظر کې پټو واره واره ها جنګواړه ونه تی جنګواړه دا فور واړه ور وځي خان ګر ور واړه دې نیس بیا څه ایسه پته